تصویر بزنان در نوی جرگه پلان استراتژیک معرخ 25 اقرب سال 1390 نو دا پروگرام چې ورکشاپ دی د دوه ورځو لپاره دی البته دا جامع ملل سازمان په ارتباط معلومات ورکوي او د سازمان حقوق بشر دفتر لخوا څخه دا تمویل کیږي او د په دې پروګرام کې ښځینه او نرینه باسواده مېرمنې ښځې د کومو حقوقو څخه مخنیوی سوی دی ولې ښځو ته حقوق ولې په عمومي سیاسي ډګر کې ولې په عمومي زده کړې تعلیم کې ولې ګډون حق نه ورکول کېدی دوی په دې پوه سولله چې دغه ښځه باید د دې حق لري مساوي حقوق لري په ټولنه کې حتی د ټولنې نیمۍ برخه ښځه جوړوي دا پروګرام د دا لپاره مهم و چې د ښځو د حقوقو په باره کې خبرې وکړي چا څوک نه و په خبره خبر شوله خبرتیا ورته ورکړله او دغه چې نه و بیان شوي هغه خبرې مو واورېدی شزو ته پکې ونډې ورکړې دي او شزو ته خپلې برخې ورکړې دي او دا قطعنامه